ومنخه د امن خوریده دا د قیامت یو نخه چې امن به خور شي او دا نخه همره پیخه شوې ده. حدیث پې واورئ، د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: لا تقوم الساعه حتى يسير الراكب بين العراق ومكة لا يخاف إلا ضلال الطريق. قیامت به د هغه وخت پوری نرازی چې سو پوری دیسې امن نه راغلی چې یو سړی به یک یوازې د عراق نه مکې ته راځي، سفر به کوي او دی به نه یېرېږي مګر د دینه چې لار رانه خطا نه شي، دیسې امن به راځي. یو حدیث کې دا راځي، عدی بن حاتم رضی الله عنه، عدي بن حاتم ده صحابي ده وده حاتم الطائي زوية ده، اغا مشهور سخي انسان جي با عربو كي ترشه ده، ده ده اغا زوية ده حاتم الطائي زوية عدي بن حاتم رضي الله عنه. اغا ويجي بين انا عند النبي صلى الله عليه وسلم ويزده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرناسوما: اذ اتاه رجل فشكى اليه الفاقة. يو كسر اغا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس او د غریبی شکایت وتوکو چې یعنی غربت ډیر شوی. ثم اتاه آخر، او بیا دویم کس راغی: فشکا الیه قطع السبیل. هغه ورته شکایت وکړو چې یا رسول الله، په دې لارو کې ډاکوان ماکوان دي او شوکی کوي او زموږ نه مالونه وایي. فقال، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: یا عدی، ای عدی، هل رأیت الحیره؟ حیره لقد لیدلی ده کم ځای کې؟ وقلت لم أرها موتج يا رسول الله دلي من دخو، وقد أنبئت عنها نور خبرت يا موري دلي مي دي جديسي ولا قدو دا غين محيرة دي. وما تويتي فإن طالت بك حياة، اي عدي كترت وقد جندة ملوشكنا، لترين الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف أحدا إلا الله. اي عدی که چه جوند تا ملاو شو کنه نو دقا وقت با توینی دیسی وقت برایشی چی او خزا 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 بروانیگی یوازی دا حیرا لاقین مکی تا بزید تواف بکی او دا بنیریگی مگر دیو اللانا نور بلید چانه نیریگی. وی ماسی زلکیوی چی فا این دعارو طی الذین قد سعرو البلاد، دا طی علاقینه بدماشان بگوره بده وقت کم زکی چی در طول ملک اگوی بل وکڑه ده و فساد جو کڑه و داکی که چی در خلق بگوره سن ختمی کی. ولئن طالت بک حیات لتفتحن کنوز کسرا، او که جوان دمانی اوگد شو کنه نو تب ده کسرا خزانی وینی چی ده با اللہ تاسول در کئی لک سات مخ کی تذکروش. ولئن طالت بک حیات او اے عدی که چرت ده جوان دی اوگد شو کنه، لترين الرجل يخرج ملء كفه من ذهب أو فضة يطلب من يقبله منه فلا يجد أحدا يقبله من دمر غنيمتنا ومالونا برايشي دا مسلمانان سرا چي يو سلي بدا چون دا کلي دا سرو زرونا و دا سپينو زرونا او بحر بگرزي چي سوكرا نواخلي او بچاي صدقه کم خسوك بوتا ملاوي گنا جاگه تواخلي او دا علامه چې داسې امن به خور شي دا د صحابه کرامو په دور کې راښکاره شوې ده. نو د قیامت په وړو علاماتو کې یو علامه داده چې امن به څه شي خور شي، او دا نښه د صحابه کرامو په دور کې راښکاره شوې وه. داسې امن او امان راغلی و چې د عراق نه به یو زنانه یوازې روانه شوه، یوازې په سورلۍ باندې، او مکې ته به لاړه، تواف بے اوکو، حج بے اوکو، او بیا با واپس راتلا، او دا با نیرے دا مگر صرف دا اللہ نبیرے دا. او اللہ ایدی سے امن و امان بیا راولی دا مسلمانانو با ملکونو کی. امن اصل مشکل سدے، ولی دی دیرو مسلمانانو ملکونو کی امن نشتی. اصل وجہ دارے چی منگ اگا
اسباب پر خودی د کوم دلاسه چې امن راځي هغه نه لټو او ګرځو په امن پسې. دا مشکل دی زمونږ د ټولو نه غټ سبب د امن د راتلو هغه د الله سبحانه وتعالی شریعت نافذول. لکه دې ملک ته وګوره څنګه امن او امان پکې دی. وجه هغه د برکتی ملک چې دلته توحید عام دی. نو چې یو سړی د شریعت نه لري او په ملک کې توحید نه وي او په هر ځای کې درګونه او دربارونه وي او په هر ځای کې پیر پرستی او قبر پرستی او په هر ځای کې د صوفیانو د مذهبونه او په هر ځای کې بریلیان او شیعگان او هر یو ته ازادي نو څنګه به امن راشي په هغه علاقه کې. د امن د راتلو لار الذين آمنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون. چې کوم خلق توحید مني آمنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم او بيد توحید ګډوډ نکی د شرک سره اولئك لهم الامن الله بدي خلق الامن ورکي. او زمونږ د ملک غټه مسله هغه بد امنی ده. نو ته بیا دې ته وګوره زموږ په ملکونو کې د دربارونو ته او د درګاونو ته او د قبر پرستۍ ته او پیر پرستۍ ته چې د اسمان سره خبرې کوي او که نه کوي دومره ډېره ده. نو څنګه به امن راشي؟ الله سبحانه وتعالی دې زموږ د دې ملکونو نه دا پیر پرستی او دا قبر پرستی او دا شرک او د شرک دا ډېرې ته الله ختمې کړي. او الله سبحانه وتعالی د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان راولي. خصوصا الله سبحانه وتعالی سعودي عرب کې د امن او امان قائم او دائم لري. او الله سبحانه وتعالی زموږ ملک پاکستان کې او دغشان په افغانستان کې د الله امن او امان راولي. هلته چې کومه بدامني د الله سبحانه وتعالی د هغه ختمه کړي. او هلته چې کوم غریبي او فقر دی او مسلې دي او مشاکل دي الله سبحانه وتعالی د هغه ټول په خیر خیریت سره ختمې کړي. سونه خوښ